تانا اشرف علی تانا وی رحمت الله علیه واقع لیکل دا وی او خدا یو سنی ناس تو روٹه خوڑلا او دا دی خده او دا دی خاون یو بل سر دیر محبت و او دیر مینه و یو بل سر او مالدار و ناسره خدم مالدار و خاون دی مالدار و دوم ره دا خاون مالدار و چه اگه زمانه که گرد چیله و خان دارید بی مالی بلا گرده وی بلا و خان چیله وی زمکی وی غلامانو نوکرانو دا یه ششرت زندگی تیرولن چی دوال رو تخور لده که یو سلی را گی یو سوال گره او دا بار نوازو که وی دا خوده پنم خیر را که او سم دا سوال گره چی سوال کهی دی دا خوده دا نوم واسطه کی دا خوده پنم سوال را خیر را که دی خد رو تی را واقشتا چی مون خو رو تی تاسم ناسو او دا خد سوال گره را گی نو لگه ترکاری رو تی پلیت که ورکم چی دا غریب بم نار نوری ہوگی بیچه ولا ورکم دا خاون ورتی سکے وی سوالگری آوازو که دا روٹے ترکاری والا ورکوم وی کی را ولی ولی ورکے مال زمان دی تی خیرات کے دا خدا و تاوی چی یو خو سلیم علمہ دی مسافر دی دل دی گٹی کر دا خدا و تاوی گورا دا خدای نومی وارشت تاوانری دا لنبی اگر اللہ نوم وارشت چی دا خدای پا نوم لوڑے را کے او گیم خیرات راکے وی خپل کار بکے دا خدای غنوم تے پخا نظرو نکتا او سوالگر او رٹا زوی چگی مو حالانکہ قرآن حکیم کی رب العالمین فرمائی اما سائل فلا تنہر سوالگری بنا رٹے سپتہ لگی نن دی تا تا سوال تا ولار دی کسبا تا خدای دا غدر کی ادھرے ام دا خدای بندو تم دا خدای بندے تالم خدای لاس پی در کردی دی اگلم خدای لاس پی ور کردی دی نونن تا تا والار دی کسما تا داغ در در کی ادھر یا داغ پا در کی ندر بلچا پا در کی دی ادھر او یا چی اسم نین دا خدای در کی خمونگا ادھر کو کردی سبابا اللہ تا تا موی خواہ دما یو بندر آغی او تا نے غختنا او کل روزی دنا او غختا او ما دوڑے در کردی وا ما روزی در کردی وا او تا غور اٹو تو مانو سنگ سوال کے اتا تا محتاجو پکار دا چی تا والا جت پورا کرده وی نو چی تا دا اغی محتاج جت پورا نکو او رزق ما در کرده وزا ما مال کرده ولی پورا نکو نو دستارو جت نپورا کرده اما سائل فلا تنهر سوالگر را تا با کدیر شومی نوار که نو اسم ور تا موایا یا و تا دعاو کوی خودی دیو بخا رتل بنکه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوزل کورت تشریف یاورو چه کور تلال بی بی تیویس دا خوراک شتا وی او دا اللہ رسولا لگا غوخ چاروڑی واغا می دل ساتلی دا تاخچک پرتا دا دادو چه خو خوراک با بی بیانو لچارو لیگو یا حضور پاک مبارک لنا بول بی بیانو ساتل دا بی بی ورالا تاخچه تا غا خوراک پسی چه ورالا وی کتل تاخچک خوراک نیشتا کانی پروت دی سپینا بکر پرتا دا احیران شو وی دا اللہ رسولا دا خو چا اگو خرولی و ما پخ پلا دے تاچکے کی خونا اگو خوص نشتا دا غی پدے خوص پینا بکر کانے پروت تے حیران شو وی سا چل خو دے ندے کڑی وی ار یو چل خو میں کڑی دے وی سوالگر اراغ یو سوالی اوکا آواز اوکا خیر روڑے دا خودے پنو نو مالکی دا چی والا ورکم خو بیا می ویر دی سوالگری لینا ورکم پرید دو دوڑا جہان مبارک سردار بوگی دا خوراک باغلا ورکم نو صرف صرف ستا دا خاطر میں پری خود او سوالگری لیمی ورنکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی دا اقاق وخو دا سوالگری حقو تا ورنکا خودیت دا لکار جوڑکو اس منگ چی دا کمی دا منگ دا خوراک نفو خودے کانی نجوڑی خودن نپا وجود کی تیرا لکانی جوڑ کردی دی زلی را لدہ کانی کردی دی منگ پردی حقو نخرو لدہ کانی دی دا سوالگری حقو وخنو پا کانی بدل شو دینا علمو دقا معلومی یسو پردی حق خوری دی کانی خوری دی پردی حق خوری دا پا زلبا دا کانی پشان تی دا کانی پشان سخت بین لکی بے نرمینی نبا دا خدای دا یاری جلا ورزی
او نه به خدای ته دې مایل کیږي او نه به د سترګې نه اوښکه بهیږي. ولې زړه نرم نه دی، زړه کلک دی. نو ولې کلک دی؟ ځکه د سوالګري حق، د بچی حق، د رور حق، د ګاونډي حق، د مسکین حق، د فقیر حق، د یتیم حق، دا مونږ خو مونږ پرې فخر کو. او یو موقع کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته تشریف راوړه، بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورته وایي، وی دا الله رسوله وی یو ناشنا خبره درته کوم. وی عائشه وایه، وی اوس یو ښځه راغله بوډۍ دوه لوڼه وی ورسره، او سوال یې کاو، وی سوال د خدای په نوم څه شی راله راکا. نو ما سره صرف یوه کجوره پرته وه، بل څه نو. نو ما هغه کجوره په مین نیمه کړه، کجوره مې هغه سوالګري له ورکړه، یو ونه بل څه نو. چې مې والا ورکړه د الله رسول، نو هغه ښځې کجوره په مین نیمه کړه، نیمه یو لور له ورکړه او نیمه بلې له، او په خپل یې څه خوراک ونه کړ. حضور پاک مبارک کو فرمائل، من ابتلیا من بشیء من هذه البنات، اغا چوک چه دا اغا یو لور و یا دولون یا دره، او دی انسان دا اغا لور کل تربیت و کسبرا علیه انا، دا اغای خیالی و ساتا، دا اغای خط تربیت و ک رب العالمین بده انسان لده دی لور دی تربیت پا برکت جنت ورکی. حدیث کی راغلی، بشیء من هذه البنات، یعنی یو لور دی ولی دی. دا اکثر دی خلق و تویم ویم پلور دا جنت زیر راغلی دی و پزوی گوری نیشتا، دا نیشتا که دا زوی تربیت تک تا که دا زوی سوک تربیتو که ولما معلومی او خط تربیت ولو کی دل بم خدای جنت ورکی. خو سری حدیث که دری ذکر نیشتا دلور شتا دولون دی خدای با خط تربیت تیو که جنت با خدای در کی، دری لون دی او خط تربیت تیو که خدای با دل جنت در کی، یو لور دی دا او خط تربیت تیو لاؤ که پرده دی و تاو خول، اخلاق دی و تاو خول، خدای با دل جنت در کی. نو دین خلق پا لور خپا کی گی، چی لور پیدا شی نو با سرنگ تک توری چا سر خبری منکی، او چی زوی پیدا شی نو تماچه و توپا خلی اسمان تنی ولی او غرد رو دی جور کنی، او یو تا تیلفون بل تا تیلفون دوی میں شوی دے دوی میں شوی دے اور اگر پتا برا تو لگی خوچی دا دوی دے لوی شو تا بودا شے کوا دا دے دا دے کوا کے خیری پتا بم دا سے دا دے کری چی یاد باوسا دے دے کلے بودا شے تو خود تماچے ڈس کے کنا اب دا مائن دا خلی ڈس دے کئی دا اوچو دا اوچو مر دا کوڑا دے برا بان دے کئی بیا خلی چنگنی ولی روستاجی دوی میں خیال نسایتی یا روستاجی دوی میں کنزی یار استادی اگر مورم کنزی او مام رتائی میں دا اگر وقتو کنا پلور دے خلو چنگنی ولی و پزوی دے دے کنی قسم پا خودے رشتی آدھا تاویم حضور پاک چکا مخبرو کی دا کانی کر خی زوی فیت تا خشی دے خلق پی خوش آلی گی منگ تاسو ٹول پی خوش آلی گی ولی دے انسان نصب پا زوی چلی گی کہ زوی نی انسان ختم نور خوب ردی کورتا لارا پا زوی دے انسان وارث تے پزوی دے انسان اجرہ گرمائی پزوی دے انسان دروازہ گرمائی پزوی دے انسان کور گرمی لیکن دا اخیرت لوی اجر دا مور و پلار دا پارا پا دے زمانہ کی لور دا لور پا پردی کور کے ناس تا ایڈوڑے پردے خوری او کور پردیوی او چے لاس اچھا تینو خپل مور پلار تا دعا کرے خاونڈاڑو یادائی نا او کہ یادائی نو پدوی مو دریم نمبر کی یادائی مور پلار یادائی او ډیر می ولیدل چې بچی ته ځامن ته او تختې لور ولاده خاوند د کور نه راځي او د خپل پلمور او پلار خدمت کوي تاسو نه پاتره لور خو رحمت دې ده خدای په ما نه به خپه کېږي په دې دا خو د مکې د مشرکانو عادتو قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي چې لور به کله پیدا شوه نو مخ به تک تور او تختې او اکثر به بیا بوت او جمدې به خخوله بلور با اچھر خفگان نکے ٹک دلال خام خارزی انسان گواری دا چھ خدای مالا وارث راکے او دا پا قرآن حدیث کی قرآن کم ثابت دا حضرت زکریہ علیہ السلام ام دا خدای پاک نزوی غختے دے او دا مریم مور چکل نظر کو منخت کولا نو اغم دا اللہ پاک نا زوی غختے دا بیت المقدس خدمت تپارا او خدای والا لور ورکلا نو دا مطلب نلی چھ دا خدای نزوی مانگو ناس وی کی فیدی ڈیری دی دا خدای نے غوارا وارث بدی شی
لیکن دا بنوے کہ دا زوی بس دا خدای رحمت تے و دا لور مصیبت تے نا لور دا خدای رحمت زیم رحمت لور دا غین زوی رحمت دعا گانے بدا تکی پا پردیک کور کے خدمت بدے کی لد دا لور پا مور و پلار دردی گی دا زوی دمرا ندردی گی باہر کہتا ہوں میں دے پورے خبر کولا کہ نبی علیہ السلام مبارک تا عائشی بی بی کہ دا خبر اوکلا نبی علیہ السلام کو فرمال چی چالا خدا پاکی اولو رمور کی او دی پی صبرو کی دا مور و پلار و خدمتی وکنو خدا بولا جنت ور کی گورا سوالگری و سوالی وکا نو عائشی بی بی تا نبی علیہ السلام دونو چی عائشی یا وکا جورا ونو تابا خوڑا لے وکا زان دے نار پری خود نڑیر دے خوک لل چی والا دے ورکلا دا خدا پنوم چی سوالو چی نین کار مکا ورکا وان یہ یو خبر دا زمون پدی زمانہ کی نن سبا دا سے رواجی سوال گری گردی خمال دارانی او پا کسو کی گردی او دا رواج دا سوال دا پایا او رواج کئی نو بعض الکان گردی او بعض جنکے گردی او بعض جنکے دا سوال پا انداز گردی او خلقو لے دا گناہ دعوت ور کئی نو رتل مکا وخو دا غی خلقو لے مور کئی دا غی جنکے چی دا پا کسو کی سوال کئی ہشتا جی نکے وہ گردی دا گناہ پہ ارادہ گردی اور سوالی بانا کری دوی سر تعاون مکا ودا دا دوی پا گناہ باندی دوی سر امداد دے یا بعد دا سی ما شمانی خطق لالکان اور دی پا دی بازار کی ممکن تا ادری گنو راشی سوال کئی نو زو تا نصیتو کرو دا ما شمان چی دی وقتی دا سوال سر بلد شی نو بیا دوی لوی شی اور بیا نور گناہونو باندی سری اور کار روزگار نکی نو آغا تا خپل اقل تا خپل دماغ تا گورا کہ پا خب بنیاد والا شی نہ ورکے چه که دا سوال ورکوم دی دا سوال عادی گردی دی عادت نسی دا خبر گناه ترسی گی او مرا تل شریعت کی من ری پا طریقه پوی کم چه سوال مکاو گناه دا خزویا چه خپا نشی دا پین دو روپیو سوالا و بیا بلچانا سوال مکاو دا دو روپیو والا و بیا بلچانا بچه سوال مکاو و خنخ کاری نسیت پتاو کم را تل او کنه دار تا پتا نگی چی مالدار دے او که غریب دے وی دی مالدار خیر دے صداقه پا مالدارم کی چی تا دے دا خدای نوم واقعش بدوی ما خبر مکاو دکا غدا تر طول نا اول نمبر دا خدای نوم علی دا خدای پا نوم خیر را با هر که اگا خدا خاون ناس تو مالداران نی او خدا وی ما خیرات ورکاو خاون می مورکاو ما وی دا خدای نوم واقعش خپل کار بکی ورد اللہ دا نوم حتا کیو کو خدا وی چی بس ما خاون مالو چی اگوی مور کور دا خدای پنو می مور کور ما سکلی وی کنجوسو وی جندم تیرے دا تیرے دا تیرے دا دا خاون را سر پس معمولی خبر روان شو کبر جنو چی روان شو تیگ مال طلاق را کر چی طلاق را کر دیر خشوا دلالم پلار کرا چی پلار کرا لالم ردت می تیر شو نو بل لری او بل کلیو التا چو غختم نو بل چا سر می نکاو کرا اگا خاون دا دن خا خاون دو خط دیم مال دارو ار دن زیاد مال دارو دیم خشتاو ار دن زیاد خشتاو دا دا اخلاق خرابو دا اگا اخلاق خشتاو دی شم بخیلو اگا سخیو نو ٹک تا چی دو خوش آلو ما چی دیلو بی خپاوم چی دیلو بی خاون طلاق راکا خوچی دا دویم را تا دا اگا نخا خاون بلو شنو خوش آلو شو و یو ځل د خپل دویم خاوند سره ناست یم ډوډۍ خورم یو سوالګري سوال وکړه په دروازه یې واد وکړه چې خیر راوړی د خدای په نوم نو ما فورا زه خو سخي وم د مخکې نه خاوند نه تپوس وکړه چې که دې خوښه یې دې سړي له به یو نوړی روټۍ ورکړو ځکه د خدای په نوم یې سوال وکړه او تپوس مې ځکه وکړه چې هغه مخکني خاوند خو رټلی وم خاوند مې ویله شابه شابه زر ولا ورکړه یون ولی مور کوا غنده غنده روٹه و ترکاری ولی ورکا ولی دا خدای نو میرا تا واقشتا نور ما دیر خوشحال شم چه خدای آقا خواند و دام خواند دی زر می پلیت که ترکاری واچه ولی ما خو مخ کنم شوقو خواند میرا تا زر در پیدا پاس وقخی واچه ولی او روٹه میرا واقشتا او خواند میو چه بزر ولی اوسا مسکین دی غریب دی خدای خدا کم زینا برا غری وی چه ورا لما روٹه میو ولی ورکلو سری تا میو قتل حیران شو چی واپس را لم او کار می بدلو خاون ناتوی ولی امی چی خاون دی اس ناشنا شی می ولیدل سی دی ولیدل وی چی دا سوال کو دا خود ما غدول خاون دو دا خواق بلاو او پڑیر سخا جامو پس خا شکل او سخا پیزار که او ما خوال اخطوال ورکو وی چلن روٹے میں ولا ورکلا دا خواقاو اغا ظالم خوڑے مالدارو تاسی چلو شو او مقتلی
او د جیداد خاون د وخان او ګډو چیلو د بریان او غلامانو خاون او د کورونو خاون خو سوال کوي د خواغه خاون دې دما و ما ورته وی چې یاره اوس دا دې سوال کوي او سړیا یو ځل یو سړی راغلی او زه د ده په نکاح کې وم ستا نه مخکې او هغه سړي سوال کړی و د خدای په نوم او ده ماته وی مه ورکوه وی ماته مې خاون وی چې یو ناشنا درته بله ویم تا خو هم ناشنه وی زه درته ناشنه ویم ای مه چې او وایا وی چې هغه سوال د نه چا کړی و او ستا د خدای نوم یې له تا غشتی و او ستا دې خاون تاته وی چې مه ورکوه زه ومه ما ستاسو آواز اورېده ازو د خدای په نوم هغه ورنه کړه دې بل د خدای په نوم غوښتنه وکړه نو خدای پاک انقلاب راولي که نه راولي اما مسائل فلا تنهار سوالګرې د خدای په نوم آواز وکړه هغه نه خدای څه شی جوړ کړ دا مال نه هم خدای خلاص کړه دغه ځمکو نه هم خدای خلاص کړه دا کورونو نه غلامانو ویندو نه هم خدای خلاص کړه او دې بل خدای ورکړه او اقا خدای را وسته د پدر کې ودراو تا خو نه ورکول اوس د لدی در کې کې نه در کې غواړي کنه غواړي زما رونو رزق د خدای په لاس کې دی.